دوستانو د یاسمین خان نه پس که په پښتو فلم کې یو هیروین په خپل فن او هنر باندې د پښتنو زړونه ګټلي او د فحاشۍ اوریانې نه ځان ساتلی دی هغه فلم سټار نازو ده. نازو ته دا کریډټ هم ورځي چې هغې د پښتو د فلم نه د فحاشۍ اوریانې خاتمه کړې وه، ځکه چې د هغې نه مخکې په پښتو فلم کې مسرت شاهین، سبا شاهین، زمرد خان، سونیتا خان، بابراراج دغه هیروینې وې چې هغوی به ډېر لغل ډانسونه او ولګر مخې ته راوستل. خو نازو چې کله فلم ته رالی نو تر ډېر حده د دغه غلط فلمونو عوامو بایکاټ وکړو، ولې چې نازو په پیل ازل باندې په خپل فن او هنر باندې فلمونه کامیاب کړل او د دغه فحاشۍ نه ځان وساتو. په شلګونو فلمونو کې کار کړی، ولې په یو فلم بس و ګوته ونه نیسي چې په هغې کې نازو چرته غلط ډانس کړي. بل نازو ته دا کریډټ هم ځي چې په کم وخت کې بدر منیر، نعمت سرحدي، عجب ګل، شاهد خان په شان غټ غټ سوپر سټار وو، خو ولې نازو لیډنګ رولونه په فلم کې ډېر زیات کړي، لکه د یو داسې کردار چې د فلم ټول مرکزي کردار به د نازو. دغه فلمونه پښتنه، ډمه، خانخیل او بدر جماله د هغه فلمونه دي چې لیډنګ رول ورکې د نازو. د یاسمین خان نه پس د بدر منیر سره چې د کمې هیروین جوړی ډېره زیاته مشهوره شوې ده هغه نازو ده. د بدر منیر سره د هغې یادګار فلمونه پښتنه، ډمه، خانخیله، شریف بدماش، جشن، امیر او غریب، غلام، خاندانی بدماش، باډی ګارډ، خطرناک قیدی، ملنګ جان، زیدی بدماش، دفع 302، سرتیز بدماش، دا د هغې د بدر منیر سره مشهور فلمونه دي. دغه شان کله چې نوی کل فلم ته راغی، یعنی ارباز خان، جانگیر خان او شاهد خان، نو نازو د هغوی سره هم ډېر ښه کارونه وکړه. لکه د 1990 نه د 2000 پورې دغه لس کاله مکمل طور د پښتو په فلم کې نازو حکومت کړی دی. د ارباز خان سره د هغې مشهور فلمونه بدری جماله، پیښورې، مردانې، خانینه، فقیری به منې، د ځان خیر غواړه، قومندان، فقیرانو سره مچیړه، نیازبین، مخرابېږي، خیبرې، کابلې، دس خوش او اشنغرې، دا د ارباز خان په فیر کې د هغې مشهور فلمونه دي. دغه شان شاهد خان سره پیښور خو پیښور دی کنه، ملنګانو سره مچیړه، ملنګ جان، زړه لیونې دی د هغې مشهور فلمونه دي. نازو یو دومره کامیابه هیروین وجه په سال 2000 کې د هغې 8 فلمونه ریلیز شوي، او دغه شان په 2001 کې د هغې 10 فلمونه ریلیز شوي. دې نه تاسو اندازه لګولی شئ چې په پښتو فلم باندې نازو څومره غټ حکومت کړی دی او پښتنو هغه څومره خوښوله. یو داسې هیروین چې پنجابي کورنۍ کې پیدا شوې وه او په پښتو فلم یې تر داسې حده راج کړی چې اوسه پورې ډېر خلک دا ګڼي چې نازو پښتنه وه، الین کې هغه پنجابي و پښتو ولې هم سمنه ورځي. خو هغې یو د یو روایتي پښتني کردار په دومره ښه انداز باندې کړی چې ډېر خلک اوسه پورې هغه پښتنه ګڼي. نازو د پښتو فلمونو مشهور اداکاره و، په شلګونو فلمونو کې د هیروین کردار کړی و. تعلق یې هم د لاهور سره و. مصری شاه په لاهور کې یوه علاقه ده، هلته پیدا شوې وه. خپل نوم یې زاهده پروین دی. ابتدا یې د پنجابي فلمونو نه کړی و. په تن بدن غټه، ښکلې، ښایسته او غټې سترګې او هسکه غړی. نازو وایي چې ما به فلمونه کتل، انجمن مې ډېره خوښه وه، نو فلم ته راغلم. لومبی فلم مې خون دا حساب و، پنجابی فلمو. ورپسې مې ډېر فلمونه وکړل. د پښتو لومبی فلم مې ازاري و کم، چې د نعمت سرحدي از هیرو مشهور فلم دی، او د نعمت سرحدي چې کم خپل پروډکشن و، جبل پروډکشن، دا د هغې یو کامیاب فلم و. اصل کې چې نسیم خان سره زما ملاقات وشو، نو هغه راته پښتو فلم کې د هیروین د کردار آفر وکړو. ازاري زما ډېر کامیاب فلم و. دغه فلم کې د نازو کردار د یوې ډمې و. د ازاري د کامیابۍ نه پس چې نسیم خان څومره هم فلمونه جوړ کړي دي، نازو ورکې هیروین راغلې وه. یوه خوبی په دې اداکاره کې دا هم وه چې هغې صرف اداکاري کړې ده، یعنی د بدن یا د هغه اندامونو چې خلک یې کتو ته لیواله وي. په یو فلم کې داسې منظر نشته چې بنده دې ورته ګوته ونیسي. باډی ګارډ، جشن، غلام، خاندانی بدماش، او بیا چې د شاهد خان څومره فلمونه هم جوړ شوي دي، نازو ورکې د
هیروین رول کړی دی. نازو د فلم نه علاوه په سټیج هم ډیر کار کړی دی او لا اوس هم دغه سلسله روانه ده. څخه د نسیم خان بې وخته مرګ او څه د فلمونو جوړېدل چې کله کم شو نازو هم اوزګاره شوه. بیا هم که څه لږ ډیر فلمونه جوړیږي نازو به ورکې ارو مرو وي. دوستانو امید کوم چې ویډیو ستاسو خوښه شوې ده. دا کیسه معلوماتي اپډیټس لپاره چینل ضرور سبسکرایب کړئ.